بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين کوم لوی مصیبت او لوی وبا چې په ټوله نړۍ کې راغلی ده چې هغه د کرونا وایرس دی او ټوله نړۍ تهدید کړی ده او انسانان یې د مرګ سره مخامخ کړی دی نو د همدغه کرونا د وایرس په افغانستان ته هم سرایت کړی دی او ډېر تعداد خلک یې دلته هم کرونا وایرس نیولی دی ورونو بنیادي او اساسي خبره دا ده چې یو د الله جل شانه عذابونه دي چې کله په انسانانو باندې راځي د هغوی د ګناهونو د سرکشۍ او د ډیرو ګناهونو په وجه باندې چې کله اجتماعي ګناهونه ترسره کیږي الله جل شانه په هغه قومونو باندې عذابونه راولي نو مختلف عذابونه په اسلامي تاریخ کې د مسلمانانو باندې راغلي کیدلی شي چې په اسلامي نړۍ کې چې اوس هم کوم مصیبت دی په ټول انسانیت باندې دی هغه د انسان بغاوت او سرکشي ده خو د دې سره سره چې الله جل شانه انسانانو ته عذابونه ورکوي او هغه الله متوجه کوي خپل ځان ته د دې سره سره انسان په دې باندې مکلف دی چې د خپل ځان حفاظت وکړي او دا په انسان باندې فرض دی خپل ځان ساتل لکه څنګه چې مونږ روژه او زکات فرض دی همدغسې د ځان ساتل چې دی دا فرض دی او دا انسان باید ځان وساتي دین یو د هغه پنځه اساساتو نه یو دا دی چې هغې کې د ځان ساتل دی دین د دې دپاره راغلی چې انسانیت وساتلی شي او بد شي نو بنا د کرونا وایرس چې دی هغه همدغسې یو خطرناک ساري ناروغي ده سره د دې چې دلته څه حدیث زده او نقیز راغلی دی حدیث کې راځي چې ولا عضو ولا طیره په اسلام کې د مرض تجاوز نس چې مرض یو نه بل ته انتقال شي بل حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فر من المجذوم فرارک من الاسد ته د جزام مرض نه هغه غوښې خوړونکي مرض نه داسې وتښتېږه لکه څنګه چې ته د زمري نه تښتې یعنی معنا دا چې یو ځای کې حدیث کې وایي چې دلته تجاوز نشته چې یو بل ته مرض انتقال شي او بل حدیث کې وایي چې ته ترې هغه مرض چې هغه ساري دی چې هغه جزام مرض دی د دې نه وتښتېږه د دې معنا دا ده چې اول حدیث کې چې کوم شی راغلی هغه دا دی چې مؤثر حقیقي مرض نه دی چې مرض په خپله باندې انتقالي بلکې دې سره د الله اراده یې چې انسانانو ته انتقالېږي نو ځکه په دې بل حدیث کې وایي چې ته د زمري نه داسې وتښتېږه د جزام مرض نه لکه چې د زمري نه تښتېږي بنا ان کرونا وایرس چې دی هغه هم ساري دی یو نه بل ته انتقالېږي نو باید کوم احتیاطي تدابیر چې ډاکټرانو د انسانانو دپاره د مسلمانانو دپاره وایي یا بیانوي نو بنا هغې نه مسلمانان افغانان استفاده وکړي ټول هغه احتیاطي تدابیر چې ډاکټران یې وایي او د هغې نه استفاده وکړي او د هغې نه ځان وساتي چې کوم شینې منې کوي یعنی موږ ټولې قضایاو تقدیر ته پرېنږدو چې بس الله پاک مرض انتقالوي او بس دا موږ په تقدیر باندې باور دی دا ټول شیان صحیح دي موږ په تقدیر هم باور لرو خو ته انسان په دې باندې مکلف دی چې هغه خپل احتیاطي تدابیر ونیسي د هغې نه وروسته که بیا یو واقع کیږي یو مرض انسان ته رسیږي نو بیا به وایي چې دا الله ماته لیکلې ده نو کوم احتیاطي تدابیر چې دي هغه ډاکټران چې نن ټول افغانستان کې وزارت صحت هم لګیا دی جمعیت اسلام یو کمپین په لاره باندې اچولی د هغې نه استفاده وکړو او د دې تر څنګ څنګ چې کومې دعاګانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امراضو د دفع په خاطر باندې ویلي دي یا د سحر او ماښام چې کوم معصورات دي نو هغه د زموږ د زما د افغانانو خواهش دا دی چې هغه ورسره تکرارا ووایي او هغه تدابیر چې ډاکټرانو دغه کوي ټولو افغانانو ته ښایي او وایي او هغې باندې راهنمایي کوي هغې باندې جدي عمل وکړي او دا بنیادي ضرورت دی دا د اسلام غوښتنه ده چې موږ د ځان د حفاظت دپاره د دغسې تدابیرونه د دغسې احتیاطي تدابیرونه او د دغسې وقایوي تدابیرونه استفاده وکړو الله جل شانه دا مرض د ټولې نړۍ نه بالخصوص د افغانستان نه چې موږ ډېر فقر او په لوږه کې هېواد یو موږ دې الله ترې وساتي او الله دې دا دفع کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آله واصحابه اجمعین.